او نشته دی ثانی دی جهان کی نبی نشته دی ثانی دی جهان کی نبی او تشلی رازدار پلا مکان کی نبی او نشته دی ثانی دی جهان کی نبی او تشلی رازدار پلا مکان کی نبی یتا چې پکم وخت باندې تشریف راوړ دنیا ته توړ تیار لاړ راړای شولا الخواتا یتا چې پکم وخت باندې تشریف راوړ دنیا ته او توړ تیار لاړ رڼای شولا هر خواتا مرحبا ناری شوی پا اسمان کې نبی او مرحبا ناری شوی پا اسمان کې نبی او تشلی رازدار پلا مکان کی نبی او نشته دی ثانی دی جهان کی نبی او نشته دی ثانی دی جهان کی نبی او تشلی رازدار پلا مکان کی نبی یتان مخ کی دمرا جهالتو پا دنیا او ارسلی بلون خاخول بی گناہ یتان مخ کی دمرا جهالتو پا دنیا او هر سړی بلونا خخول بی گناہ او گران زندگی و دی جهان کی نبی یا گران زندگی و دی جهان کی نبی او تشلی رازدار پلا مکان کی نبی او نشته دی سالی دی جهان کی نبی نشته دی سالی دی جهان کی نبی او تشلی رازدار پلا مکان کی نبی او لاړ لا مکان تا ترازو نا کولا د دې امت د پاره د سوالو نا کولا یا لاړ لا مکان تا ترازو نا کولا د دې امت د پاره د سوالو نا کولا او خلاص بدای عذاب امتیان کړي نبی او خلاص بدای عذاب امتیان کړي نبی او تشلی رازدار پلا مکان کی نبی والله نشته دی سالی د ټول جهان کی نبی او نشته دی سالی د جهان کی نبی او تشلی رازدار پلا مکان کی نبی یا زیدای چا دی صفتونا کړما استا دروزی ډیر ډیر ارمانونا کړما یا زه هدایت شادي صفتونا کوما او استاد روزی ډیر ډیر ارمانونا کوما او شم چې زه خادم عربستان کې نبی او شم چې زه خادم عربستان کې نبی او تشلی رازدار پلا مکان کې نبی والله نشته دی ثانی دی جهان کې نبی او نشته دی ثانی دی جهان کې نبی او تشلی رازدار پلا مکان کی نبی